من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول کریم۔ آیت فی اللسم سورۃ التکویر۔ فلا اقسم نزک سمخرم بالخنس پاغستورو چه بیا بیا را گرزی دن کی دی، الجوار الکنس الجوار چه روان دی، قسم کم پاغستورو چه گرزی و روان دی جاری دی، الکنس پھٹی دن کی دی، واللیل و قسم خرم پشپا باندے اذا عسعس کلچ دا شروع کی گی، کلچ شروع شی، والصبح و پسبا باندے قسم کوم اذا تنفس کلچ روخانشی ساواخلی روخانشی، قسم پدے خبر انہو یقیناً دا قرآن لقول رسول کریم خامخا وینا دا استازی عزت مند جبریل امین۔ ان لسم نا تلسم آیت پورے دے آیتون کے دا رسول قرآن پس صدق باندے قسمون دی، پستورو شپے و سحر باندے قسمون خوڑ دی شوی، سبا باندے بالخنس فلا اقسم بالخنس نزد قسم رم خبر ادا سے ندا، فلا اقسم بالخنس غور ادا دا خنس کے چردے نٹول ستوری مراد دی، او دا ویل چې و ستوری گرزی و نور نگرزی دے دا پاری ویز دلیل نشتا۔ خنس باندې خو وضاحت اغا سلک الدرر کے اغا موجود دے حاشیہ کے، خنس دا جمع دے دا خانسن، معنی نہ دے دا چمخ کی اوسیز لڑشی بیا پلٹا اخری را واپس شی، خکارشی و بیا پٹشی، نمائشی بیا روپوشی پٹشی، دغیتا ہوئی پمخ کراشی و پشا لڑشی و پڑکی گی بیا خڑشی پٹشی، پڑکی گی و ملکی گی گنا، خکارشی بیا پٹشی۔ دا لفظ دستورو دا صفت پتور رازی، او دا دمرا مشہور خبر دا دستوری پا صفت کے دمرا مشہور دا چا اکثر دے سر موصوف نہ ذکر کی، بس صرف صفت ذکر کی نبیا پتہ ہوئی لگی، لیکن تا دا سڑی وچا سے ٹپار دے نہ پتہ لگی چیزے اس پہ خپی دی کرنا، ٹپار خواست پکی چندخان ہو ٹپار نشے کولے، دادا سے مشہور خبر دا۔ الجوار الکنس الجوار دام در استور صفت تے، پروان استور باندے جاری دی جوار کنا، الکنس او پھٹی دن کی دی، پاغی باندے قسم کومام تاکید کم، حلف و قسم کے بیا فرق دے گا نا، حلف مخلوقم مخلوق بخوری دا اللہ پنم، اور قسم تاکید دا پر رضی دا خالقم خوڑی شی، دا غی دا مانا نا جشپا دیر اوچتا دو دوہا دیر اوچت ٹیم دے و دا پا دے وجہ غلط وضاحت گئی، عربی تفاسیر نو گوری نا غلط تفسیر بھی ہوگی۔ الجوار الکنس گورا بغیر دا لفظ عاطف نہ دا مخ کے بانے عاطف سے خواہ لفظ دا عاطف نہ دے روڑو گورا دا بالخنس الجوار سا وہ دا عاطف یا نور حروف دا عاطف پکی نشتا دے، دا دلیل دے بغیر دا حرف نہ دا خبر راغلے حرف عاطف نہ تردی موصوف جدا نہ دے، دا غیو موصوف تستوری مراد دی، جواری لفظ راغلے دا عربی جواری خط پختو جواری نہ دا دے معنی دا آغا تلون کے والا تلون کے جاری نہ دے گا نا روان بھی۔ کنس جمع دے، کنسن جمع دے دا کانسن، عربوی کنسا الزبیو، کنسا الزبیو اسے چدا نا اخپلا مامن کے دا منزے کے اخپلا ٹھکانا کے پٹ شوا، کنست النجوم چوی عرب نستوری پخپل مدار کے اچھول لے دل اخپلا ٹھکانوں کے پٹ شو، نہ اقرب الموارد پا جلدو سپا 11,007 کی لگری دی چی دا دستور صفات تی، دا طول استور صفات تی۔ الجوار الکنس ہیا الخنس لانہا
تکنس فی المغیب کالزبائر فی الکنس وہی کل نجوم لا نجما تبدو لیلا وتخفی نہارا. خاص ستوری نه دی مراد بلکہ تمام ستوری مراد دی، ټول ستورو ته دا اشاره ده. مفسرین لیکي چې ګوره دلته کې د ستورو ذکر ولې په خصوصي توګه باندې ولې وشو؟ وجه دا وه چې دلته د کهانت د ترویتوب او د علم نجومو چې کوم هغه د باطل پرستۍ دپاره استعمالیږي، د علم غیب دپاره خلک استعمالي، نه په هغې باندې تنقید کي، هغه غلط ثابتي. کاهنانو ترویتیانو دا عقیده وه او دا به ډنډوره کوله چې موږ د علم غیب موږ سره دی. ندی د علم غیب بنیادونه په دوه څیزونو باندې دي ښه. یو دا چې دا ستوري په خپله مؤثر بې ذاتي دا اثر کوي، او دویمه د دې دا وهم او دا نظریه وه د دې کاهنانو چې د اسمانونو کې داسې ټکانې دي چې په هغې کې زموږ دا پیریان یاران ناست دي، نه هغې خبرې اوري نه موږ ته یې رورسي. د ستورو دلته دا مذکوره صفاتو حواله ورکړه قرآن مجید په دې وجه چې د دې د دې دواړو باطل تصوراتو نفي وکړي چې مړه هسې لګیا یې سړیا. چې دا ستوري یو منټ کې کله پناه شي کله ښکاره شي، یو سیکنډ هم دی د خپل د الله د حکم نه خوا دې خوا کېدی نه شي، ښکاره کېږي، پټېږي، په مخ کې ځي او په وروستو ځي او په ځای ودرېږي که نه. نو دا مؤثر بې ذات نه دی بالکل. د نظام کائنات کې د دې هیڅ اثر نشته دی، یعنی د دې تقدیر سره هغه میوو باندې په نورو څیزونو خاص رڼا پرېوځي، د هغې خبره نه کوو. تقدیر سره د انسان د تقدیر سره دی کار نشته، بلکې د دې ټول نه بالاتر یو حکیم او قدیر ذات دی چې هغه دا ټول کائنات مسخر کړي دي. د دې کائناتو واګې د هغې الله په لاس کې دي. ستوري او سپوږمۍ او نور دا خو د الله غلامان دي، دا هغه محکوم او مقهور دي، دا نافع او ضار نه دي، قسمت بدلونکي نه دي. مړه تاسو یې په دې کې اخته شوي. دویم هغه وهم او غلط ثابتي چې دوی ویل د پیریان کیني که نه زموږ خبرې اوري، هغه له دا غلط ثابتي چې دې ستورو کې شیطانانو ځان له ټکانې میکانې نه دي جوړه کړه چې دلته غوږ ایښي جاسوسي کوي یا ریکارډینګ کوي د فرښتو نه، بیا کته راکوزېږي که نه. بعضې نادانان داسې خیال کوي، بلکې دا خو په دې کې برجونه جوړ دي، برجونه او دیدبان دي پکې چې هغه څوکۍ کوي د اسمانونو، دا هلته نه په دې شیطانانو باندې شغلې راغورځېږي. دي خو دلته نه ویشتلي شي، د دې په دې کې څه دغه دی. واللیل اذا عسعس، او قسم خورم په شپه باندې کله چې دا عسعسه شروع شي. عسعسه اهل لغت د دې معنی کوي تیاره کېدل، په شا تلل او تېرېدل هم د دې معنی ده. نو آیت کې دواړه معنی مراد کېدی شي، خو سیاق او سباق ته چې وګورې که نه بیا بالکل دلته کې هغه د سوره مدثر غونته معنی جوړېږي. واللیل اذا ادبر والصبح اذا اسفر چې ویلې که نه ادبر کله چې دا شا کي، نو عسعسه چې کله دا لړه شي نو پسې د سار ذکر دی که نه، ځکه ویتلو ته اشاره ده. اگر چې معنی پکې دواړه دي، قسم کوم په شپه باندې چې کله دا تیارې شي، دا معنی هم شته دی لغوي طور، دا هم کولی شي قسم کوم په شپه باندې چې کله دا تیره شي د سوره مدثر آیت په حواله باندې، او لغوي دواړه دلایل چې یو ځای کې دغه معنی ته نه روزي ښه. والصبح اذا تنفس، او قسم کوم په سبا باندې اذا تنفس، لفظي معنی ده تنفس، کله چې دا ساه واخلي نو ساه چې اري نه رو رڼا راځي که نه، دا معنی ده. دا خو نه ده چې دی لکه زموږ شان سالي، د هغه د خپل دغه مطابق ساه ده، هغه رڼا کېدلي. والصبح اذا تنفس، کله چې دی روښانه کېږي رو تنفس. تنفس هغې ساعت ویلی شي چې طبیعت په هغې باندې سپک شي او زړه پرې خوشحاله شي. نو سحر کېدل هم دا د خوشحالۍ ساه اخیستل دي که نه، سحر شي نو بنده خوشحاله شي، رڼا شي، ځان له یو مزه کې دا په زندګۍ کې. قسمونه په څه خبره دي؟ انه لقول رسول کریم، قسم په دې خبره ده چې یقینا دا قرآن، هو ضمیر قرآن ته راځي دی، هو دا قرآن
لقولو خامخا وینا دا فرمان دے رسول کریم دا رسول دا استازی کریم دی عزت مند ذی قوت عند ذی العرش مکین ذی قوت طاقت والدے قوت والدے عند ذی العرش دا عرش والا سرا مکین دا عرش دا مالک سرا مکین مرتبه والدے مطاعن منل شوی دے التا سما امین مطاعن خبر منلی شی منل شوی دے اطاعت دد کولی شی سما امین بیا امانت دارم دے التا پر اختی خبر منی او امانت دارم دے دا دری آیتونا نورلسم شلم و یوشتم دے کہ دغی قسم جواب ذکر دے چخ قسم کم پا دا غستورو چخ بیا بیا زیرازی او روان دی او پټیږي را پټیږي او شپه چې کله لړ شي یا تیاری شي او سار روخانه شي نو سو په دې خبره قسم چې دا قرآن دا خامخا د عزتمن استازي وینا ده ګوره دا مطلب دی رسول لغوي معنی باندې دی جبریل ته مراد دی جبریل علیہ السلام نہ رسول دغه استاذ دی رسول معنی پیغام وړونکی رسول رسائل کنا وړل پیغامات وړل نو دا لغوی معنی باندې دی رسول خپل معنی پیغام وړونکی پیغمبر ورته وی کنه پیغام وړونکی نا انبیاء رسول چې کوم زموږ رسول دی نه د الله پیغامات انسانانو لور کی کنه تعلیمات په دغه معنی رسول دی او د په دغه معنی رسول دی جبریل چې د الله پیغام رسی انبیاء ولا پرختو له عظمت کې تروړي هغه د هر لیلۃ القدر کې راکوزیږي قرآن کې دی کنه نہ دے روڑی دا اللہ پیغامات آغا جامس کی پس مکہ باندے احکامات دا آرڈر کریم رسول لے ہو کریم دے عزت مندے دا شرافت صفتونا پکے جمع دی دیر شریف انسان دے دیر شریف فرختہ دا دیر شریف رسول دے فرختہ مراد دا رسولنا جبریل امین ذی قوت طاقت والا دے قوت والا دے اشارہ دا جے شیطانان دا گورے خوالا نشرات دے دا دیر مضبوط تے گورے او د وحی روړو کې وخت د مقابله نشي کولی ولې شیطان خو بزمکه قرآن او پرختي لیدل نه غواړي هغه خو دلته کې خپل نظام لیدل غواړي شیطان او ابلیس جبریل خو چې هغې ویني نو ابلیس ګورې تختی ښه مخکې سره تختی د بدر واقعې کې به تاسو رودلي قرآن کې هم دا سورة الانفال کې چې ابلیس دی ولید که نه بس بیا دانګلي وو ویزه هغسې وینم چې تاسو یې نه وینئ که نه دی یو بل ویني دی پیژني یو بلو ناغه سخت یریږي د پرختو نه ګوره سخت یریږي ابلیس قرآن په دې کې دلیل دی ګوره چې دا سخت یریږي د پرختو نه طاقت والی دی ګوره ډېر پاورفل دی ګوره مطاعن خبرې منلی شي سما امین بیا امانت دار هم دی دا د ظرف دپاره سم راغلی دی او هلته امانت دار دی هلته خبره منلی شي نه مراد ته د اسمانونو عالم دی الته خبره منلی شي کنه دا دلیل دی چې لکه څنګه جبریل امین د الله تعالی په نسبت باندې معزز دی نه دغه شان دی د ټولو ملایکو په نسبت باندې معزز دی الته خبره منلی شي نه خبره خلک د درنو د مشر او د عزتمن سړي مني د بزرګو سما امین الته بیا امینم دی امانت دارم دی امین اشاره ده چې په وحی کې هیڅ کمی زیاتی نه کوي پوره ادا کوي ښه مکمل ادا کوي فلا اقسم بالخنس سو قسم کہتا ہوں میں پیچھے جانے والو الجوار الکنس سیدھے چلنے والو دبک جانے والوں کی واللیل اذا عسعس اور رات کی جب پھیل جائے والصبح اذا تنفس اور صبح کی جب دم بھرے 19 آیت تک شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں فلا اقسم یہ تخویف اخروی ہے سورۃ عبسہ کے مقابلے میں بطور ترقی اور دن رات اور تاروں کے احوال سے
قیامت کے دن لوگوں کے مختلف احوال پر شواہد پیش کیے گئے ہیں۔ الخنس، خانسن اور خانستن کی جمع ہے، سیدھے چل کر پھر واپس آنے والے۔ الجوار، جاریتن کی جمع ہے، تیزی کے ساتھ رواں دواں۔ الکنس، کانسن اور کانستن کی جمع ہے، یعنی روشنی دکھانے کے بعد تحت شعاع آ کر چھپ جانے والے، رڑاؤں کی بیا پٹھی۔ عسعسا ای ادبرا، جب رات اپنی تاریکی کے ساتھ پیٹ پھیرتی ہے۔ تنفسا، وہ صبح ذا تنفسا ای اسفرا، تنفسا ای اسفرا، جب صبح کا اجالا نمودار ہوتا ہے۔ جس طرح خمسہ متحیرہ، وہ 5 ستارے، زحل، مشتری، مریخ، زہر اور عطارد ابتدائے سفر میں سیدھے چلتے ہیں، پھر الٹے چل کر واپس اپنے مقام میں پہنچ جاتے ہیں۔ اسی طرح تم بھی دنیاوی زندگی کا سفر ختم کر کے پھر الٹے پاؤں چل کر جہاں سے آئے تھے وہیں واپس پہنچ جاؤ گے۔ الجوار، تیزی کے ساتھ سیدھے چلنے والے، اسی طرح تم بھی اپنے مقاموں کی طرف سیدھے چلو گے، اور جس طرح تارے روشنی دکھانے کے بعد چھپ جاتے ہیں، اسی طرح تم دنیا میں زندگی بسر کرنے کے بعد مر جاؤ گے۔ اور جس طرح رات جاتی ہے اور اس وقت مختلف حالات پیدا ہوتے ہیں، اور صبح ہوتی ہے اور مختلف حالات آتے ہیں، اسی طرح تم بھی مختلف احوال سے گزرو گے۔ جواب قسم محذوف ہے بعض مفسرین کے نزدیک، وہ یہ ہے اَیْ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ، سورۃ انشقاق کے قرین دلیل پر۔ تو مفسرین بعض اس طرف بھی گئے ہیں۔ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ ذِي قُوَّةٍ عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ، إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ، مقرر ہے، یہ کہا ہے ایک بھیجے ہوئے کریم، عزت والے کا، ذی قوت، قوت والا، عند ذی العرش مکین، عرش کے مالک کے پاس درجہ پانے والا، مطاع، سب کا معنی ہوا، ثم امین، اور وہاں کا معتبر ہے۔ انہ لقول، یہ زجر کے لیے تمہید ہے اور دلیل وحی کی طرف اشارہ ہے۔ ان عقلی نمونہ تو تم نے سن لیا، اب یہ بھی سن لو کہ میں جو کچھ کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا بلکہ وحی سے کہتا ہوں، اور وحی وہ فرشتہ لاتا ہے جو بڑی قوت کا مالک ہے اور عرش والے بادشاہ کے نزدیک بڑی عزت اور بڑے مرتبے والا اور امین ہے۔ وہ 7 آسمانوں کے فرشتوں میں حاکم مطاع ہے، مطاع ثم امین، تمام فرشتے اس کے احکام کی تعمیل کرتے ہیں، مراد جبریل علیہ السلام ہے، تمام فرشتے اس کی بات مانتے ہیں۔ امام سہیلی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، التعریف والاعلام فیما ابہم من الاسماء والاعلام فی القرآن الکریم، صفحہ 180۔ انہ لقول رسول کریم هو جبریل علیہ السلام، یہ جبریل امین مراد ہے۔ اس سے مراد رسول اللہ علیہ وسلم کا قول نہیں ہے کہ رسول سے رسول اللہ علیہ وسلم مراد نہیں، اگرچہ رسول اللہ علیہ وسلم نے قرآن لوگوں کو سنائی تھی، لیکن یہاں پر اس سے جبریل امین مراد ہے، کیونکہ لأن الآیت وردت فی معرض الرد والتکذیب لما قالت الکفار الذین قالوا ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم تقولہ، اس سے جبریل امین اس لیے مراد ہے کیونکہ یہ آیت ان کفار کے رد میں نازل ہوئی جو کہتے تھے کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قرآن خود سے بنا لی ہے، گڑ رکھی ہے، تو یہ آیت نازل ہوئی، نہ ایسا نہیں ہے، انہ لقول رسول کریم، فاضافہ الی جبریل علیہ السلام الذی هو امین وحیہ وہو فی الحقیقہ قول اللہ تعالی، یہاں پر قول کی نسبت جبریل کی طرف کی، لیکن حقیقت میں یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ جبریل کی طرف اس کی نسبت اس لیے کی کہ جبریل اس کو لے آیا ہے، جبریل روڑو جبریل نازل کے گنا، امام سہیلی لکھی لی عبد الرحمن السہیلی، پستر کو بانے رلند علمو ڈیر لوی علمو، دا اصل کے دا اللہ فرمان دے، یہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے، قرآن اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لیکن جبریل اس کو
جبریل کے ذریعے سے یہ زمین پر نازل ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، تو اس لیے جبریل کی طرف اضافت کر دی اس کے لانے کی وجہ سے، اس کی ڈیوٹی کی وجہ سے۔ تو یہ امام سہیلی کی عبارت یہ یاد رکھیے۔ مخ کے وما صاحبکم بمجنون، او ستاسو ملګری محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیونی نه دی. تاسو وایي لیونی دی، مړه دا څه وی، دا لیونی نه دی، دا خبرې چې چا کړي خلکو ته لیونی ویلي، اوس هم دا منټل دی. ولقد رآه بالافق المبین، ولقد او یقینا خامخا رآه دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیدلیو دا جبریل بالافق المبین، پا افق پا کنارو دا اسمان کے المبین خکارام. وما هو علی الغیب بضنین، اند دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا وحی پا بیان کے بدونین، شمتیا کا ان کے، شمو بخل کا ان کے، دی شمتیا کا ان کے نہ دے. وما هو بقول شیطان الرجیم، نہ دا قرآن وینا دا شیطان رٹلی شوی، دا شیطان خبرم نہ دا شیطانی خبری دی خواہ، دا تب شیطانی دا قرآن شیطانی کلام خکاری، دا رحمانی کلام دی، دا اللہ خبری دی. نفعین تذہبون، تاسو تیم یہ کافرانو، تذہبون چرت دے دا قرآن نا، قرآن نولی تختے، قرآن خدا اللہ کلام دی، جبریل روڑ دے، دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پورا پورا بیانی، صحیح بیانی، دا شیطان خبرم ندی، دے کہ شیطانی تعلیماتم نشتن، تاسو کم خواہ تختے دا قرآن نا. ان هو الا ذکر للعالمین، دا قرآن دا خو نصیحت تے دا مخلوقات تپارا. لمن شاء منکم من یستقیم، لمن شاء آغا چا دا پارا چوغوڑی، منکم ستاسونان دا خبر استقیم چے برابر شیم، زان نی غول غوڑی کن پا قرآن بزان نی غی. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، وما تشاؤون اور تاسو ارادہ نہ کوئے، تاسو نہ غوڑے، تاسو دا سملار ارادہ نشے کولے، الا ان یشاء اللہ مگر دا چے غوڑی اللہ رب العالمین، چے رب العالمین نے چا غیر ادو کی. تاسو با ام کوشش کوئے، خو اللہ ہم تا توفیق در کئی، خواہ اللہ نمو توفیق غوڑے گا نا، کانی غوختے نا تا نشے سمے دے، بل کوشش بکے. وما صاحبکم بمجنون، دے آیتون کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدق ذکر درشتن ولی، دا دوشتم نوالی پیندشتم پورے 22 نوالی 25 پورے مضمون دا دے چے دے کے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صداقت و سچائی ذکر دا. ما صاحبکم بمجنون، صاحبکم یعنی ستاسو خیر خواہ، ستاسو دا دے قام سڑے چے دے، ستاسو دا ہم جنس، ستاسو دا دے قام سڑے، دا دے کسے سڑے، ستاسو دا دے معاشرے سڑے، ستاسو دا خپلوان، دا بے مجنون، دا لیوانے نہ دے، منٹل نہ دے. دے جوی ما جبریل لیدلے دے کنا، وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، دا افق کنارو تو ہوئی کنا، سڑی دا چخکاری جزمک آسمان حالتا برخشوی ہو دائشوی، دا افق تے کنا، آفاق دا دے جمع رازیم، دا اغب آفاقو کے اخکار لیدلے، دو زلے لیدلے دے حدیثو کی جسنگ ذکر دے. انہ دے دا نبی علی الغیب، غیب مانا وحی خواہ، دل دا غیب دا آغی الفاظو نہ دے چھ دا سیاق و سباق مطابق مانا بدلی، دیتا اشباہ و نظائر ہوئی، دا زن الفاظ دی دا بزدہ کے چکر دا الفاظ تعالی نظر زی کنا دے پا مانا نہیں پویا، یا با گڑے وڑے بوے نا دا قرآن دا کدا سے الفاظ تا دے نا سے پختو کیوں دے رجبہ کشتر نا اشباہ و نظائر ہوتا ہوئی چھ دا سیاق سباق مطابق مانا بدلی. نا غیب نا مراد قرآن وحی دا، نا دے نا مراد دا قرآن وحی دا، او دے دا غیب اضافی ویلی شی، ذکر جی پا حواس و پا عقل سر ادراک نکی دقی نا، قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا عقل نشو معلوم ہوئے، تر سوچ با جبریل تب اللہ نویل جو سوالا وحی کنا، نا دا قرآن دا وحی پا ذریعہ باندرہ لے گلے شوئے دے، ذکر ہوتا غیب ویلے شوئے، پوٹھو غیب کیوں کنا. بدوانین دواد باوے خواہ، دونین شم تویلی شی کنا، شمتیا کا ان کے، بخل کا ان کے، اشارہ دا چھے وحی نہ پٹی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی نہ پٹی بلکہ پورے اخکار کی، پورے بیان کی، پورے بیانی.
وما هو بقول شیطان الرجیم فأین تذهبون وما هو بقول شیطان، دا قرآن د شیطان وینام نه، دا شیطان چې هغه سپکه دی رټلی شوی دی. نو تاسو کم خوا تختی چې قرآن پرېږدی او ځای روان یې؟ قرآن خو خرابې خبرې نه کوي، د اخلاقو نه پرېوتې کلام نه کوي، دا د الله خبر دی، د جبریل امین په ذریعه راغلی، محمد صلی الله علیه وسلم پوره بیانوي. تاسو ولې تختی؟ نه دې آیت کې د قرآن نه په مخ اړولو باندې دله توجه وخت نه ورکولو باندې زجر دی، رټنه ده چې دا ستا له څه کار دی؟ تاسو د الله د رسول نه او د کتاب نه کم خوا روان یې، کم خوا ځئ؟ د دې نه علاوه بله کومه صحیح لار ده؟ د الله د خوا نه راغلی، د الله فرمان تعالی راغلی، د ته تختې مړه، دا ستا کار دی. ان هو الا ذکر للعالمین. د دې ځای نه آخره پورې قرآن ته ترغیب دی چې قرآن سره شوق پیدا کا، محبت پیدا کا، په دې عمل وکړي، د وساته ځان مضبوط کا. مړه نن ګډ وډ ولې وې؟ معمولی بیماری راته ګډ وډ، ستا سافټویر خرابې دي که نه؟ تا ته د قرآن سافټویر نه دی شوی صحیح، عقیده یې بیکاره ده، ډواډولې مړه متزلزلې. نو قرآن ته ترغیب دی چې قرآن سره رغبت او محبت او شوق پیدا کا. ادا اللہ تعالیٰ دا قدرت ذکر دے پدے کے ان هو الا ذکر للعالمین. نرے دا قرآن یعنی دے دا قرآن نصیحت دا مخلوق دا پارا، نتا دے مخلوق یہ کنے داستا دا پار نصیحت تے کنا. دا قرآن دی نہیں ویلے کڈر کتابونا ہوئے وے سٹے کنا تا نہ پوئے گے، جاہل ہے. ہوا قرآن تا اشارہ دا، دا قرآن دا ہو نصیحت تے نصیحت، ذکرن دا توحید و دا احکام لرا یادون کے آواز و نصیحت دے دا پارا دیر ورکو دا قیامت نا، دا قیامت لسڑی وخی اغو تیادی. لمن شاء منکم ان یستقیم. دا آغا چا دا پارا دا قرآن نصیحت تے چی ساسو کے اغیر آدائی غوڑی دا چاگزان نیخ کی زان برابر کی. لمن شاء دینا معلوم شوا چا دا انسان ارادشتا دیخوا، ارادشتا دیکھا نا اس کا زوی ہم قرآن بندوم نئے مزم کورتا نو بندو لیشے ما تم وی که زم پاسم الله سوینځم نه پاسه وینځلی شي. اراده شته دی که نه؟ دی خو بیخي ګټه نه دی که نه؟ خو د ارادې یو حد دی، ښه هغه دې نشي کولی. لکه انسان چې ودرېږي که نه ودرېدی شي، یو په بره کې نه بره کولی شي، دا بله بره کولی شي نه، بس هغه نشته که نه. نصحه دا پورې دی، ښه انسان ګډر په هوا کې والوت که نه، خو اسمان ته نشي ختی. نه یو حد دی، اراده شته دی خو یو حد دی د هغې. نه لمن شاء دی نه معلومه شوه چې د انسان اراده شته. دا په جبریو باندې رد دی چې هغې انسان بالکل مجبور محض دی، دی ګټه را دې سم نشو کولی، داسې لګیا دی. وما تشاؤون الا ان یشاء الله رب العالمین. مخکې خبره پوهېږه نه، ما چې کوم وضاحت وکړو نو دې آیت کې دا د اشکال نشته دی راتلونکي کې. او نه غواړئ تاسو سمې لارې اراده نه کوئ الا ان یشاء الله، مگر کله چې الله وغواړي، چې رب العالمین دی چې هغه وغواړي چې د بر نه ستا لیکو شي. ډېر منډې وي په حقه لاره کې، خو ګوره ړی نه کولو شوی، اعمال او دغه نه ټیک کېږي، د باندې د بر نه دستخط نه شوی که نه. نو ستا اراده هم پکې داخل ده، ته به اراده کوې که نه. سړی کټ کې ملاست وي الله پاکه توفیق راکړي جومات ته لاړ شم، توفیق راکړي، نه پسې راکوشي د ملا نه د لاس نه دې ونیسي را روان دي، خو ته به پاسې که نه، ته به پاسې، ته به چاردام کې. دا خو نه ده چې هغه به راځي او یا به زه درځم تا به اوچتوم، توفیق راکړي. ډوډۍ په وخت کې خو توفیق نه غواړئ چې وږي نه په خپله د لاندې وځې. نو دغسې دا مونځ هم دی که نه، ته به پاسې که نه، څنګه چې ډوډۍ خورې اوړه غږلي شي ټول کېنې نه نه چای مې پخوي، یا الله پاکه توفیق راکړي چې چای پخه شي، او توفیق راکړي چې بیا وخورو، او توفیق راکړي چې هضم شي. هغې کې خو توفیق نه غواړئ. وما تشاؤون اشاره ده چې د انسان اراده مستقله او دغه په پوره اختیار کې نه ده که نه. څنګه چې مې ته ووایې اراده شته دی، خو ګورې څه حده پورې ده. دلته په قدریو او معتزلو باندې رد شو چې هغې مستقله ګڼي. وما صاحبکم بمجنون، اور یہ تمہارا رفیق کچھ دیوانہ نہیں. وَلَقَدْ رَآهُ، اور اس نے دیکھا ہے اس فرشتے کو، بالافق المبین، آسمان کے کھلے کنارے کے پاس. وما هو علی الغیب بضنین، اور یہ نبی غیب کی بات یعنی قرآن کے بیان میں بخیل نہیں
وما هو بقول شیطان الرجیم، اور یہ قرآن کہا ہوا نہیں کسی شیطان مردود کا۔ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، پھر تم کدھر چلے جا رہے ہو؟ ان هو الا ذکر للعالمین، یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے جہان بھر کے واسطے۔ لمن شاء منکم، جو کوئی چاہے تم میں سے، ان یستقیم، کہ سیدھا چلے، یہ اس کے لیے نصیحت ہے۔ وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، اور تم جب بھی چاہو کہ چاہے اللہ سارے جہان کا مالک ہو، یعنی تم جو بھی ارادہ کرو وہ تبھی ممکن ہے، تو تبھی کامل ہوتا ہے جب اللہ ارادہ کرے۔ انہ لقول، یہ زجر کے لیے تمہید ہے اور دلیل وحی کی طرف اشارہ ہے، یعنی عقلی نمونہ تو تم نے سن لیا، اب یہ بھی سن لو کہ میں جو کچھ کہتا ہوں، نبی فرماتے ہیں اپنی طرف سے نہیں کہتا بلکہ وحی سے کہتا ہوں، اور وحی وہ فرشتہ لاتا ہے جو بڑی قوت والے ہیں۔ لاہما ویلے دے مڑا اما صاحبکم بمجنون، یہ مشرکین کے لیے زجر ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون کہتے تھے۔ فرمایا آپ مجنون نہیں ہیں، قرآن ایسا فصیح و بلیغ اور حکمت و معرفت سے لبریز کلام کسی مجنون کی زبان پر جاری نہیں ہو سکتا، یہ کسی منٹل دیوانے کا کام نہیں ہے۔ آپ وہی لانے والے فرشتے کو بھی افق پر اس کی اصلی شکل میں دیکھ چکے ہیں۔ وما هو علی الغیب بضنین، ضنین کے معنی بخیل کے ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے جو علوم و معارف آپ پر نازل ہوتے ہیں ان کی تعلیم و تبلیغ میں آپ بخل نہیں کرتے۔ یہ قرآن وحی الہی ہے، شیطانی کلام یا شیطانی القاح نہیں ہے۔ یہاں پر غیب کے معنی وحی کے ہیں اور قرآن کے ہیں، کیونکہ قرآن بھی پردے غیب میں تھا، پردے خفا میں تھا، اور لفظ غیب یہ اشباہ و نظائر میں سے ہے، یہ ان الفاظ میں سے ہے جو سیاق و سباق کے مطابق مختلف معنی دیتے ہیں۔ اس پر اللباب اور قاموس الکتاب آپ مطالعہ کر سکتے ہیں، اس میں اس طرح کے الفاظ جمع کی گئی ہیں۔ یہ خاص الفاظ ہے، چند گنے چنے الفاظ ہے، یہ زیادہ نہیں ہے، 130 یا 129 الفاظ ہے پورے قرآن میں، تو یہ سیاق و سباق کے مطابق معنی چینج کرتے ہیں، تو یہ غیب اسی میں ہے، لفظ غیب انہی الفاظ میں ہے۔ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، تم کدھر جا رہے ہو اور کس قدر بے عقلی کی باتیں کرتے ہو، ایسی عظیم الشان کتاب میں غور و فکر کر کے اس سے ہدایت حاصل نہیں کرتے ہو، حالانکہ یہ کتاب تمام جہانوں کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے۔ تم میں سے ہر اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو سیدھی راہ پر اور دین اسلام پر چلنا اور اس پر قائم رہنا چاہے، جو اسلام پر رہنا چاہتے ہیں نا، سیدھی راہ پانا چاہتے، وہ قرآن کو ضرور پڑھے اور اپنائے اور اس کو سیکھے، اس پر عمل کرے، اس پر عقیدہ رکھے، اور اس کی تشریح جو حدیث میں ہے دونوں کو مانے۔ قرآن بے شک تمام بنی آدم کے لیے ہدایت نامہ ہے، مگر اس سے فائدہ صرف وہی اٹھائیں گے جو ضد و تعصب سے بالا تر ہو کر انصاف کی نظر سے اس کا مطالعہ کریں گے، اور حق و صداقت کی جستجو کا جذبہ بھی ان کے سینوں میں موجزن ہوگا۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، لیکن تمہارے ارادے اللہ تعالیٰ کی مشیت یعنی ارادے کے تابع ہیں، اور ہدایت و دلالت اللہ کے اختیار میں ہیں۔ ہدایت صرف ان کو نصیب ہوتی ہے جو اللہ کی طرف انابت اور رجوع کرنے والوں ہو، ان کے دل میں تڑپ شوق ہو، تو وہ قرآن سے ہدایت پا سکتے ہیں۔ جو ٹائم پاس کے لیے آتے ہیں وہ کچھ سیکھ نہیں سکتے، جو مولوی اور شیخ کا نام لینے کے لیے آتے ہیں وہ کچھ نہیں پاتے، وہ نام پا لیں گے لیکن اللہ کی رضا نہیں پا سکیں گے۔ اس لیے ہدایت، انابت اور رجوع یہ شرط ہے، اور ہدایت کا حاصل کرنا چاہتے ہو، لیکن جو لوگ حق کو سمجھ کر محض ضد و عناد کی وجہ سے حق کو ٹھکراتے ہیں، ان کے دلوں پر مہر جباریت لگا دی جاتی ہے اور ان کو ہدایت کی توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے، کیونکہ وہ تو باطل پرست ہے نا۔ وما هو علی الغیب بضنین، امام زجاج رحمہ اللہ لکھتے ہیں معانی القرآن و عرابی، ان کی تفسیر ہے جلد 4 صفحہ 318۔ وما هو الغیب بضنین ویقرأ بضنین فمن قرأ بضنین فمعناه ما هو الغیب بمتهم وهو الثقة فيما اداه عن اللہ عز وجل۔
بعض لوگ اس کو ضوا سے پڑھتے ہیں، ضونین، تو معنی یہ ہے کہ وہ اللہ کی وحی کے بیان کرنے میں وہ ضونین نہیں ہے، یعنی ثقہ ہے اس پر، یہ بدنام نہیں ہے۔ اور جس نے ضونین کہا فمانا ہما ہوا الغیب ببخیل، یہ وحی کے بیان میں بخیل نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کا مکمل پیغام اور وہی لوگوں کو سناتا ہے۔ تو یہاں پر ضاد اور ضوا، اس پر مختصر سی بحث ہے، یہ سلک الدرر میں وہ انہوں نے درج کی ہے۔ ضاد اور ضوا کے بجائے، ضاد کے بجائے ضوا پڑھتے ہیں۔ تفصیلی گفتگو کی ہے اس پر، علماء نے لمبی لمبی کتابیں لکھی ہے تفصیل علمی، الفرق بین الضاد والضوا، ابو عامر القرطبی الدانی 444 ہجری میں۔ تو یہ لحن جلی ہے جو حاضر المسجد کو حاضر المسجد الحرام پڑھے، تو حاضر کا معنی کیا ہے؟ عدو علیکم الانامل کی جگہ عزو پڑھتے ہیں، ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، لانفضوا پڑھتے ہیں، جعلوا القرآن عضوین، جعلوا القرآن عضوین، تو یہ لحن جلی ہوگا اور لحن جلی کے زمرے میں آئے گا، جس سے گناہ ہوگا اور نماز ادا نہیں ہوگی۔ وجوہ یومئذ ناظرہ، وجوہ یومئذ ناظرہ، ناظرہ پڑھتے ہیں، ضونین کو ضونین پڑھنا۔ اس صورت میں قیامت کے 12 احوال ذکر کیے گئے تھے، سیدنا جبریل کے اوصاف اس صورت میں بیان کی گئی، اور تیسری بات یہ کہ جو اللہ چاہے وہی ہوتا ہے، بیا وہ لفظی معنی تھا۔ فلا اقسم بالخنس، نز قسم کوم، دا لام دا تاکید دا پار دے، دا سے نہ دا چھ فلا اقسم خبر دا سے نہ دا نا، فلا اقسم نخام خاز قسم خرم، قسم کوم بالخنس پاغستورو باندے، الخنس چھ بیا بیا را گرزی واپس کی دن کی دی، الجوار الکنس روان دی جاری دی، الکنس پٹی دن کی دی، پٹی دن کو باندے قسم کم، واللیل اذا عساسا قسم کم پشپا باندے کلا چدا شروع شی یا شا کی لڑشی، والصبح و قسم دے پسبا باندے اذا تنفسا کلا چدا روخان شی و سا انسا وخلی، قسم پدے خبرہ انہو لقول رسول کریم، چیکنن خامخادا قرآن دا وینا دا پیغام دے روڑ لے شوی دے، رسول دا استازی دا جبریل کریم چی عزت مند دے، ذی قوت طاقت والدے دغا جبریل دغا رسول، عند ذی العرش دا عرش والسرا، مکین مرتبے والدے، مطاع ثم امین، من لے شوی دے ثم امین، التا امین دے، مطاع ثم من لے شوی دے، التا امین امانت دارم دے، اور تحت ومما صاحبکم ندستاسو ملگرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بمجنون لیونے، وَلَقَدْ رَآهُ یقیناً دلی دل دغ جبریل بالافق المبین، خکارا پا کنارہ دا اسمانونو، وما هو علی الغیب انہی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا وحی پا بیان کے بدونین شمتیا کون کی شموم، وما هو بقول شیطان الرجیم، اور ندے دا قرآن خبر آیا وینا دا شیطان رٹلی شوی، دا خبرم ندا، فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ نتاسو یہ کافرانو چرتا دے قرآن نا مخکر گرزوے، ان هو الا ذکر للعالمین، ندے دا قرآن مگر نصیحت تے دا مخلوقات دا پارا، لمن شاء منکم دا آغا چا دا پارا چی غواڑی استاسو نا ارادہ لری، ان یستقیم چی نیخ شی آغا سوک چی نیخ یدل غواڑی نا پا قرآن زان نیخ کی زان دے برابر کی، پدے تل رزانو تلیخا، دا مسلمانے با پتہ لگی، دد آخری پتہ بولے گی، دد حب رسول پتہ بولے گی، دد آخرت داخلی پتہ بولے گی، پدے دانو تلی، وما تشاؤون ارادہ نشے کا ولی تاسو، الا یشاء اللہ مگر دا چھے اللہ غوڑی رب العالمین، چھے رب العالمین نے چاگے کل ارادو کی، نہ علی سر ترسی، سبحانک اللہ۔